بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتونکو زه لري بیا تاسو خوب دوست تاسو خوب ملګری ملک سلطان تاسو سره د آزاد نیوز په شیشه باندې حاضر ده قدر مونږ عزتمند ونن زمو سره چې کوم کینډیډیټ ګران قدر میلما د مو سره ناشته جناب مفتی حمد الله صاحب زمو سره موجود ده چې د کاټلن تحصیل مهر کینډیډیټ او هغه په یو ډیر خولي مارجن باندې په یو ډیر غټ لیډ باندې چې کوم ده د کاټلن تحصیل د مهر داسیټ او دا پټکي د پارٹی تر طرف نه چې کوم هغه ته ملو شو هغه چې کوم ده په یو خولي انداز کې هغه خپل قائدینو ته ډالې کو قدرمنی عزتمند د خوشحالی مقام دی او ډیر زیات چې کم دی نو عوام بار هم راغلی دي ته مفتی صاحب په دې دومره قیمتي وخت کې مونږ د هغوی شکریا ادا کوو چې هغوی مونږ له ټیم راکوو او زموږ په شیشه باندې کېناستل او زموږ دغې مینهوالو ته خاص کر د کاټلنګ تحصیل هغې عوامو ته هغوی چې کم دی نو کېناستل دا مونږ ته کېناستل دا تاسو ته کېناستل راځئ د مفتی صاحب سره خبرې تری کړو زموږ سره اوسئ آزاد نیوز سره اوسئ مفتی حمد الله صاحب د ټول مخ کې د آزاد نیوز د ټول ټیم د طرفه مونږ تاسو ته مبارکباد پیش کوو بعد د هغې نه مونږ تاسو نه وړاندې پوښتنه دا کوو چې تاسو دا نن کوم دومره غټ لیډ واغستو د دې په حواله سره تاسو د کاټلنګ تحصیل عوامو ته د خپلې خوشحالۍ د خپل جیت او د دې هر څه د شکریا او د مهرباني دا تاسو په کوم الفاظو ادا کوئ بسم الله الرحمن الرحیم نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم اما بعد زه د ټولو ناول د آزاد نیوز د هغې د پوره ټیم د زړه د کومې شکریا ادا کوم چې تاسو خپل قیمتي وخت ویست او دلته راله او زما دا پیغام د تحصیل کاټلنګ عوامو ته او د دې نړۍ ټولو خلکو ته رسوئ زه دومره خبره واضح کوم چې د تحصیل کاټلنګ عوامو چې کوم اعتماد په ما باندې کړی یا په جمعیت علماء اسلام په مشرانو چې دا کوم اعتماد کړی دی نو ان شاء الله العزیز د الله تعالی په توفیق سره به مونږ د دې په غی اعتماد باندې پوره د کوزیدو کوشش کو او زه د خپل د طرفه د خپل د خاندان د طرفه د جمعیت علماء اسلام د قیادت د طرفه د دې د تحصیل کاټلنګ د عوامو شکریا مدا کوم او په دې عظیم شان فتح باندې د الله تعالی په بارګاه کې دا دعا کوم چې الله تعالی دې مونږ ته توفیق راکړي او استقامت دې را نصیب کړي چې مونږ د خلکو په صحیح توګه خدمت وکړو او د تحصیل کاټلنګ د خلکو چې کومه مینه کړې او کوم اخلاص یې کړی د جمعیت علما باندې نو د دې اصل وجه دا ده چې یو خو د جمعیت علما اسلام چې کله نه د 2018 الیکشن شوی دی نو جمعیت علما اسلام عملی طور په میدان کې د دې حکومت چې څومره مخنیوي کړی دی په هر غلط کار کې په هر غلط فیصله کې دې ته باقاعده برملا د عوامو د حقوقو د تحفظ لپاره جمعیت علما اسلام په هر موقع راوت میدان ته او دغې سره سره جمعیت علما اسلام قیادت کې د ناموس رسالت حوالې سره کې هر څومره معاملات دي نو په دغې ټولو معاملاتو باندې جمعیت علما اسلام هر ټیم فوکس ساتلی دی او د عوام با خبره ساتلی دي چونکه په دې ملک کې اوس دې ټیم کې چې کوم د مهنګایي صورت حال دی نو خلکو خالص د غزا په نیت باندې د دې حکومت خلاف د جمعیت علما اسلام امیدواران هم سپورټ کړی دي او بل چې نور کوم سیکولر تنظیمونه دي یا د قام پرست تنظیمونه دي هغه خپل خلکو ریجکټ کړی ځکه چې د هغې د دغې نارو دې ټیم کې په تحصیل کاټلنګ کې د دې سره چې کوم د صورتحال ته دا پارټۍ یا د دې د کانډیډیټ مخامخ شوي دي نو د هغې بنیادي وجه دغه ده چې دې خلکو همیشه عوامو په دې اعتماد کړی دی او د هغې اعتماد ته دوی ټیس رسولی او ان شاء الله العزیز د جمعیت علما اسلام دا ګټه دا د قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن صاحب د ویژن ګټه ده چې هغې د دې حکومت مخنیوي دپاره په هر موقع باندې زما ته او تا ته او شاته د جمعیت علما اسلام قیادت په شا کتلی دي او تحصیل کاټلنګ ته خو خصوصا په ښه سترګه ځکه کتلي چې په هر موقع باندې د جمعیت علما اسلام قیادت د تحصیل کاټلنګ نه د هر تحریک آغاز کړی دی او د کاټلنګ خلکو هم ښه په نره باندې د جمعیت علما اسلام هر جلسه هر جلوس هر پروګرام کامیاب کړی دی مفتی احمد الله صاحب ډیر زینو کې چې کم دینو او ظاهره خبره ده چې کومو پارټیانو د شکست مخولی دو هغه پارټي والا هغه کینډیډیټ چې کم دی اوس دا خبره زې پزې کوي چې یاره لکه د مفتی صاحب د چې کم
د الیکشن تیاریو د دې میر نو دا د مخکې نو موږ سره چونکې ټیم کمو آیا تاسو سو وایي چې دا تاسو چې دا کم تیاریو کو نو دا هم تاسو په دغه دوران کې وکړو دا تاسو د مخکې نشو زمون تیاری خو کم از کم که څوک دا خبره کوي چې صرف جمعیت علماء اسلام تیاری کړي او نورو پاټو تیاری نو کړي نو الحمدلله څنګه چې جمعیت علماء اسلام د دریو کالو نه په دې سټرګل کې روانو نو زمونږ په دې تحصیل کاټلنګ چې کوم سټیک هولډرز پارټۍ دي نو هغه ټول هم د پی ډی ایم د تحریک د سوري د لاندې د دغه تحریک حصه وه او په باقاعده توګه باندې د دې حکومت خلاف تحریک چلو خو د بدقسمتۍ نه په بیک ډور باندې دغه تحریکونو او دغه تنظیمونو د حکومت سره د اپوزیشن هغه کردار هغه د خلکو ته ښکاره شو چې لکه دا بظاهره خو د حکومت خلاف دي خو انډرګراوند د حکومت سره ملو دي نو خلکو ته دا واضحه شوې وه د عوامو ته او دا شکست دا سبب چې د دې ګرځېدلی دی نو دا خلکو پیژندلی وو په دغه بنیاد باندې دي ته په دومره غټ مارجن باندې شکست ورکړه مفتی احمدالله صاحب در ته ووایئ چې ستاسو ظاهره خبره ده چې هر کینډیډیټ په خپل یو ویژن ساتو باقی تاسو معنی د کاټلنګ د تحصیل عوامو یو دومره غټ اعتماد وکړو چې په یو دومره غټ لیډ معنی تاسو اوټ واغستو دا د جیپ ته پاسه یو جیپ دی ستاسو خو دا راته ووایئ چې تاسو څه داسې خپل ذهن جوړ کړی چې یار آیا د کاټلنګ عوام له به تاسو د دې د چې کوم پل دی دا بوله په کوم شکل کې ورکوئ ستاسو داسې څه منشور دی داسې ستاسو څه ذهن دی زما په خیال باندې خو د کاټلنګ خلک زمانه مواقف دي زما د شخصیت نه مواقفه دي او بیا زمون چې په دې په ګراوند باندې کوم عملی کردار دي نو د هغه نه مواقفه دي او دا ووټ چې د خلکو راکړو نو دغه کردار ته کتلې دي په دغه بنیاد باندې د خلکو دا ووټ مونږ ته راکړي دي او کم د تعلیم په شعبه کې چې زمون کم ویژن دي نو په هغه باندې به ان شاء الله العزیز مونږ فوکس ساتو او دغه سره سره د کاټلنګ چې کوم نور اهم مسائل دي مثلا د صحت حوالے سره دي د داسې د پاشه د چسونه محکمې زمونږ د تحصیل د میر په اختیاراتو کې راځي دایره کار کې راځي نو ان شاء الله العزیز زمونږ به برپور کوشش دی چې د خپل د حدود مطابق به ان شاء الله مونږ برپور اخلاص هم کوو کوشش به هم کوو او د الله تعالی نه به دا دعا هم کوو چې مونږ ته د الله تعالی دومره توفیق او استقامت راکړي چې مونږ د تحصیل کاټلنګ د خلکو په ښه توګه خدمت هم وکړو او د دې د شکریا د تحصیل کاټلنګ د خلکو هغه شکریا چې مونږ ادا کوو نو هغه به د دې د خدمت په طور ادا کوو چې د دې خدمت مونږ وکړی شو مفتی احمد صاحب تاسو له نن د ډېر لرې لرې ځایونو زیاره خبره د خلک راځي تاسو له مبارکباد هم پیش کوي آیا دغه کوم پارټۍ چې ستاسو نه خلاف تاسو ته ولاړې وې هغې پاټو ولم تاسو سره چې کوم دي ستاسو په دې خوشحالۍ کې شرکت و زما خو جي یو خو زه دا خبره وکړمه چې زه په فرسټ ټایم باندې د سیاسي فیلډ ته راووتلمه نو یو خو زما د جان پہچان چې کوم صورتحال دی نو په هغه حساب سره خو زه د دې علاقې د خلکو چې کوم خدمت کړي نو په هغه طور باندې خو ټول خلک راضي د پارټه د پارټیانو د وابستګۍ نه بالاتر یو خو زموږ د علاقې ډېر ښه دا یو رواج دی تحصیل کاټلنګ د خلکو چې دا تمام تر خلک د الیکشن مقوه تیره شوه الیکشن ختم شو بس پارټۍ ختم شوې او بیا موږ ټول یو بل ته په یو سترګه ګورو او زمونږ به هم کوشش دی چې مونږ په تحصیل کاټلنګ کې د پارټۍ د وابستګۍ نه بالاتر د خلکو خدمت وکړو او د کومې پورې چې د مبارکۍ خبره ده نو اکثریت خلک را روان دي د پارټۍ وابستګو نه بالاتر زمونږ په دې خوشحالۍ کې شریک دي که دې کې چا ووټ راکړي او که نه دې راکړي خپل د مینې اظهار کوي او راضي او ان شاء الله العزیز مونږ هم دغه شانتي مینه او اخلاص د خلکو سره کوو د پارټۍ وابستګۍ نه بالاتر او د دې خدمت به هم کوو ان شاء الله العزیز احمد الله صاحب پتلو تلو کې تاسو د کاټلنګ تحصیل عوامو ته داسې په خپل تصورت کې څه میسج ورکول غواړئ زه خو جی دا میسج ورکول غواړم چې د کاټلنګ خلکو چې کومه مینه ما سره وکړه او کوم اخلاص را سره وکړه کوم د مینې او د محبت هغه اظهار وکړه
نو که مونږ د خپل سر په تلی کې د خلکو د پاره کېږدو نو هم به د دې هغه شکریا مونږ ادا نه کړی شو خو بس صرف دومره درخواست کوو چې د دې اجر د دې مینې او د دې اخلاص اجر دا به صرف الله تعالی ستاسو ادا کوي شي او د بنده د وسه نه ده که زه د کاټلنګ په لارو کوڅو کې او د دې خلکو په خپو کې ورغړمه نو هم زه د دې شکریا نه شم ادا کولی چې دې څومره مینه او څومره اخلاص یې وکړه خو بس دا دعا به کوو چې الله تعالی دې د دې په دې اعتماد باندې ما پوره کوس کړي او الله تعالی دې دا توفیق راکړي چې موږ د دې صحیح خدمت وکړی شو جی کتونکو تاسو د مفتی احمد الله صاحب خبرې واورېدی چونکې په دې وخت کې زموږ زړه غواړي چې موږ د مفتی احمد الله صاحب سره ډېرې خبرې وکړو خو چونکې دا وخت داسې دی چې دا د ډېر لرلر ځای نه مېلمانه راځي ډېر په ګڼ تعداد راځي تاسو زموږ سره په دې فوټیج کې نه چې د کم کم ځای نه دا قاعدین نه روان دي او دا مختلف روان دي د احمد الله صاحب په دې خوشحالۍ کې لپاره شراکت لپاره او دې نه علاوه هغوی د مبارکباد پیش کولو لپاره کتونکو څنګه چې تاسو ته موږ په وړاندې پروګرام کې دا ویلو چې دا الیکشن چې کوم دی کینډیډیټ دا به ظاهره خبره ده چې یو پارٹی به دا غټي قدرمن عزت مند موږ امید ساتو چې حماد الله صاحب باندې کاټلنګ تحصیل د عوامو چې کم ویژن دې کم سوچ ته پاغي باندې پوره پوره کوزيږي او ان شاء الله تعالی تر بل پروګرام پورې ملک سلطان اور کی اجازه ده الله پناه